د هیواد له بېلابېلو ولایتونو څخه راغلو مشرانو او ځوانانو د لغمان لپاره د محمد آصف ننګ ګمارنه وستایله. نن پر لغمان سربیره د فراه، کابل، ننګرهار او یو شمېر نورو ولایتونو څخه راغلو مشرانو، ځوانانو، مدني فعالانو او ژورنالیستانو د لغمان د نوي والي محمد آصف ننګ سره د بېلابېلو لیدنو پر مهال د مرکزي حکومت د شوې پرېکړې قدردانی وکړه او د لغمان د والي په توګه یې د محمد آصف ننګ ګمارنه وستایله. د یادو بېلابېلو قشرونو استازو نن لغمان والي ته د مبارکۍ ویلو تر څنګ د پوهنې وزارت د مرستیالۍ او د غراز د فراه ولایت د والي په توګه د نوموړي کړي خدمتونه د قدر وړ وګڼل او د ښاغلي ننګ ګمارنه یې د لغمان لپاره د یو بل مثبت بدلون په راوستو کې خورا مهم په ګوته کړه. لغمان ولی محمد آصف ننګ د راغلو مشرانو، دینی عالمانو، ځوانانو، مدني فعالانو او ژورنالیستانو له مینې او تود هرکلی د مننې تر څنګ له هغوی وغوښتل څو د لغمان د آبادۍ، پرمختګ او د خلکو د هوساینې په لاره کې یې ملا ور وتړي او هیڅ راز همکاري ترې دریغ نه کړي. ښاغلي ننګ په دغو جلا جلا لیدنو کې خلکو ته ډاډ ورکړ چې په پوره هوډ او عزم به د لغمان د امنیت، انکشاف او ښې حکومتوالۍ لپاره کار کوي او په دې برخه کې به د ولسونو مشورو، وړاندیزونو او غوښتنو ته لومړیتوب ورکوي.